سلامونه او احترامات قدرمنو نن د جوخيلي د کمبويز ګورنمنت سکول له داغي مخه ته ولاړ یم او زما سره د سلطان ویلفیر ټرست چیرمن هم موجود دی شهاب الدین شهاب او د دې پورا ویلفیر ټرست چې د یو مرسیال دیوال افتتاح کړی دا او دا زما خیال د بنیر په تاریخ کې پړم بیزل باندې دا دا یو داسې ځای دی مختص کړی دی چې هر سړی په دې جمی کې چې بالکل زمونږ وسوم لاس کار نه کی او ځان نن صادر یو کوټونه تا وکړي نو د کم سړی چې د خپل بسات نه او د وس نه سیوا د استعمال نه سیوا کم کپڑی دی پکور کی ایک سادر دے کاغا رضائی کی دیشی کد آغا جرسی کی دیشی کاغا بوٹان او جورابی دا کی دیشی آغای دی راوڑی دلتا او دلتا بگ دی او دا دی زیگی کی کم مستحق خلق تیرے آغا برازی او دا دی زیگی نے بیزان پخپل چایس پانی وڑی چی کپڑی پی پورے بی سادر اینو دے وڑی دے تا ورطا پورا دا یو چایس ورکڑے دے چا آغا برازی او زان بی وڑی خود پرون نا دا بدقسمتا او دا خفگان خبر دادا چې زمونږ خلک زه به ډېر په معذرت او په افسوس سره ده ویم چې موږ دومره ایمانی طور پر اخلاقی طور پر دومره پستۍ ته تللي وو چې دی دا ځایګې ډک پاتې کړی وو او کیښی وو چې خلک به راځي او د دې نه به چې په چا باندې کمې کپړې برابري هغه به وړي خو د سحر نه چې کله دی راغلي په 9 بجې باندې دلته صرف 2-3 کوټونه پاتې شوي دي او نور زمونږ دغې خلکو ډېر په معذرت سره دا لفظ استعمالمه ډېر په افسوس سره خو موږ د سترګو هم وږي یو موږ اخلاقي طور پر هم پسماند یو چې موږ یو داسې ځایګې د خیر ښېګڼې لپاره نه شو پرېښودې او که پرېښون ښودو د هغې حال بدی چې هغه هنګر هم څوک نه پرېږدي د غریبو خلکو لپاره چې شهاب سلطان او د هغې ملګرو کم قدم کېښی دی د هغې سله دا ده چې نن هغې رالو بېګا چې دا دیوال پرېښودو نو دا ډک وو او اوس چې ور رالو تش وو شهاب سره په دې حواله خبرې کوو شیرنبی بھائی بم خبر کی امجد بم خبر کی خجوڑی رسا خف شما چدا زمنگ دمر اخلاقی طور پر پسماند ولی ہو چ خلق یو دمر خس ٹپ اخلی او پا اگے سٹپ باندے یا خلق خلق پیمان کی منگ آیا دمر ایمانی طور پر کمزور ہو چ منگ دا غریب سڑی دا پارا پ دیوال باندے او سادر نہ شپری خو دے منگ دا غریب سڑی دا پارا پ دیوال باندے او کپڑا جوڑا نہ شپری خو دے شہاب سب ہوئے دے بہوال باندے یارا د ټول ناول حضرت شکریا دا کام چې خپل قیمتي وخت مونږ لرا کو مونږ دا مسیال په نوم باندې یو دیوال لګول او دا غي مقصد دا و چې دلته کما غریب طبقه دا نو هغه راشي د دین خپل ضرورت سامان ووسی او کم چې شتمن هلک دی هغه راشي په دې کې د خپل ضرورت نه سیوا کم سامان یې هغه کیږي دینه مخ کې دا دیوار د پیر بابا جمعات مه ته هم لګیدلې و او دا غي نه پز دا دیوار په درمسال مه ته هم لګیدلې و او وس دا مونږ دلته لګولې دي امجد به اداره تو اے یاره زه خفه شوم چې تاسو به پروند لیدا دیوالون ډک پرېخه چې څوک ضرورتمن برازي ځانبه ته کپڑے کوټونه وړي چوسره لیدا غو دو جوړي یو کوټ پته ری دي طرف ته یو نور خلک وړي دي سب وای لکه دی خلکو په حواله بس وای زه هم چړم به دی خلکو کې دا شعور پکار دی چې څومره غریب خلک ته او مطلب به وسه خلک ته دا موږ دا غو د پاره مطلب دا دیوال لګولې دي او په دې کې زموږ سره داخله کوم رستوږي چې کم ضرورتمن خلک دی اوله پکار دي چې خپل مطلب څه ضرورت هغه ته پوره کړي او چې کم ضرورتمن نه دی مطلب وسی کېږي نو غوله پکار دی مطلب په دې دیوال کې څومره مطلب دغه کې ذمہدار وو ها قدرمن زه بیا دا یو بیر ریکوست وکم کم کسان چې صاحب استطاعت دي دغه وس کېږي هغه له پکار دی چې په دې دیوال کې په دې کار خیر کړي دي سره امداد وکي د استعمال کم د استعمال نه بهر چې کم کپڑے دي یا سهم دي او په دې خنه کې دی غریب پکار راتلې شنو پکار چې دلته راوړي په خپل لاس به دې هنګر کې واچي او په دې کار خیر کړي دي سره امداد وکي د شیرنبی بھائی سره د یو ډیر ښه کار کې او د دې ویډیو زوم جو ګورما او زما د خوش قسمتۍ را چې د دې سره زما ملاقات وشو حالانکه زه به دې بس ګرځیدوم ما شیرنبی بھائی یو خو ته ډیر ښه کار کوي خو ته په ډیر دی عزت په نظر باندې ګورما او خوشحالي ګما چې ځوانان ته خپل زم په شان دی غریبي خو خپل تر اغه سره سره سوشل کار لا وخت ورکای او خدمت خلق لا خو بیا هم دغه مسلې راځي چې ته بر خلکو لپاره د خیر خیګری کار کوي او داغه پر رزلټ کې دا ملويږي سب وای بسم الله الرحمن الرحیم یو جهان مننه تاسو را لې او داسې زمو په شان داسې شهاب ورونو په شان ځوانان تاسو خیلایټ کوي خو پروموټي کوي
زه خو خپل وخت مرا لمدینو پاک ټیم کې خماج دي تاو کتل خدای ګوارې ډیر زیات خپه شوما زکه چې په مون خلکو کې تاسو نړم به ویډیو کې وی اخلاقیات هم کمې دي سترګیم زمون لکشان وګی دي ټیک شو او یو بم کې یو اویرنس پکارو مون خو دی خدا سي چراغ لپاره ز خبر شوما دینه دي داس یو دیوال لګول خوشاله شوما او سر را لمه خوشالي زمون په خفغان باندې بدل شو نو هغه سه جوه خوشو خوشو وس مخې د موږ له سوچ دا پکار دی چې کوم وس والا خلک دی زما باغی ټول باندې غږ دی اواز دی پیزما چې تاسو زموږ ارسړي سره په کور کې دوا درې کوټو ارشي سیوا پروتي مهرباني وکړئ راشه دلته ارشه حب سره کینای تاسو سره چې سمرم سه سیوا دی هغه راوړی او د دې سره کې دی چې یو غریب یو یتیم یو لاچار یو بیوسه چې هغه واغوندي او دا غره زړه کم اخوزي هغه زموږ د پاره ډیر شي دی او زه داد ورکوم شهاب ته د شهاب چې څومره ملګری دي هغې ټولو ته او ستاسو بیا هم شکریا ادا کوم چې تاسو راغلی او دی پروموټ کئ او چې څومره خلک ته مهرباني وکړئ ټول هم په دې کې چې څوک هم زموږ دغه غوري نو ټول راشي او د شهاب ورور سره کینئ چې تاسو څه قسمت اون کوئ شئ هغه وسره د خپل وس مطابق وکئ او چا سره چې په کور کې زه په خپل ورته مزه میډل کلاس پنځه سره تعلق ساتم زمام کور یو او دوه خامخا سیوا پراته نو د هر سړي سره په کور کې دوه درې سیوا پراته راوړی اسه جو شو هغه وشو بس هغه دوباره نګردان کو هو مهرباني وکه مخ کی خیال کوی دا دیوال ساز د پاره لګیدلې د غریبو د پاره لګیدلې د مجبورو د پاره لګیدلې زما خداغه پیغام دی ډیر مهرباني ستاسو سره قدرمنو دا خبره دی دواړو چونګې دی ډیر اعلی ظرف کسان دی او د انسانیت خدمت کینو بده کې هغه صبروم شته زمون په خلکو کې د شعور ډیر زیات کمې دی منګا د بدقسمتۍ ناز د لفظ بار بار هم ډېر په معذرت سره استعمالم خو موږ اخلاقی طور پر هم دومره پاسمندی یو زمونږ هغه ایمانی جذبه هم دومره کمزوري ده چې موږ یو غریب سړی د هغه د پکار د راتلو شې دی هغه موږ نه پرېږدو او چې موږ د مکمل علاوه شنو درې درې سلور سلور کور ته وړو حالانکه پکارداري چې ستا په ټیم باندې کل پتا باندې فیټو ټیکو هغه ځان سره اوسه د محترم مشر سره موجود دی د دې د حواله باندې سوي تاسو سره نظر دی هغه سره شریک کړئ بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سید کمال شاه ترمیزی دی او پرنسپل ګورنمنت هایر سیکنډري سکول دوګړه ډیره مننه کوم د شاب سلطان صاحب او بیا په تیره تیره ساسو د چینل مننه کوم چې ماته هم د سویلو مقرره کړه دوی چې دا کوم سټیپ اغسته دی انتهایی اپریسیشن ورته ورکوم ډیر د خیر خیګړې کار دی او د فارن کنټری او سوچ دی هغه راوړې دی او دلته د هغې د اپلای کولو کوشش کوي او د بدو له قسمته موږ یو دوه کاله مخکې خپله باندې موږ دا دیوال د دیوارې خاص په نوم باندې د پیر بابا دربار مخې ته لګولې او باقاعده د باخبر بنیر او د دوی په ذریعه باندې ما خلکو ته دا پیغام ورکو چې دا دیوال د ضرورتمند خلکو لپاره جوړ شوی دی چې کم صاحب استطاعت خلک دي کم وزدار خلک دي هغوی سره زائد جورابي دي بوټان دي یا د کیش په شکل کې دي هغه د دیوال ته راوړي خو د بدو د قسمته داسې وشو چې لکه چې صاحب سیز راوړو بیا به دا دیوال به لږ شانتې خالی پاتې شو نو هغه ټول چیزونه به یو کس جوړو یو کس اجي دا نه دي پکار ضرورتمند کس به یا کوټ پکار یا به بوټان پکار یا به جورابي پکار دي نو چې یو کس والی نو بل ته به مقابله وشي نو دا ډېر ښه سوچ دی د دې د پروموشن دپاره دې د پروموټ کولو دپاره دې غریبو عامو ته هم خواست کوو چې ستاسو د ضرورت مطابق کوم شیز پکار دی هغه د دې ځنه اوچت کوي او کم صاحب استطاعت خلک دي کم وزداره خلک دي نو هغوی ته هم زه د ستاسو د دې چینل په شیشه باندې دا پیغام ورکول غواړم چې خامخا زائد شیزونه مې تاسو سره یغه دلته راوړی یا د کیش په شکل کې د سلطان ټرست سره مدد وکړي نو د غریبو خلکو ته به فایده ورسي او زموږ دا پروګرام چې کوم دا مخ په وړاندې راشي ډېره مننه کوم ډیره مننه پرنسپل صاحب قدرمنو بیا یو دغه کمه په دې دغې صاحب ساعت خلکو باندې چې رچا سره څومره هم سیواګري شزونه په خپل کورونو کې نو راشه د سلطان ویلفیر ټرست سره کینې او کدا نه هم یې نو کم از کم راشه دې سره کینې دې اپریشیټ کړي د یو ډیر ښه کار روان کړي دي په دې کار کې کتا سو هیڅ نشي کوي کم از کم دیتا د هوسل افزای یو دوټه کې وې شي خاط آباد او بریالي اوسه.